په دې حال کې ناست یم زه تاسو ته دا نشم ویلی چې زموږ احساسات او جذبات څه دي. 50 کاله مسلسل موږ جدوجهد کړی دی او موږ 50 کاله دا جدوجهد کړی دی چې موږ ته د وکیل د اپیل او د دلیل حق دی راکړی شي او زموږ دا دلیل نه و. د دې جدوجهد په لاره کې چې کوم غټ غټ خنډان وو کوم خلک او د دې ملک تقدره او بااصل طبقه چې د دې اواز خلاف وو زموږ دا یقین نه وو چې زموږ په ژوند کې به یو ورځ داسې راشي چې موږ قبایلو ته به هم انساني حقوق راکړی شي، موږ ته به د تقلیل او د تحلیل ازادي راکړی شي. خدا الله کرک شکر دی چې نن په خپل ژوند باندې موږ دغه منقا په دې خپلو سترګو باندې ولیدله چې نن موږ ته هغه د تقریر د تحریر موږ ته د وکیل د اپیل او د دلیل حق راکړل شوی دی. په دې نننۍ ورځ باندې زه هغه ټولو ملګرو ته چې په دې جدوجهد کې زموږ سره شامل وو هغو ته زه سلام وړاندې کوم، هغو ته زه خراج تحسین پیش کوم او هغوی ته زه مبارکباد وایم.